Karan Ridunko, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. The QuickBooks Desktop the course pa Pashto jaba de nahami wa rizdars ta kharag last. The dars ta shuru na mah ki gwaadam da taasus ha manana wakam. Da chi taasus zma video gani pa YouTube ki taqiba wai. Pa zma pa Facebook page ki taqiba wai. Am darangi pa yaw ta da groupunu ki chi pa Facebook ki jor shiwi di. او ستاسو د حمایت څخه مننه کوم چې همیشه مو ماته د فیسبوک د طریق نه د مسنجر د طریق نه او د واتس اپ د طریق نه حتی د یوټیوب د چینل د طریق نه مو کومنټونه کول چې استاد نوې لیکچر به کله تاسو اپلوډ کوي دا د نن ورځ راغلی ده او په نوې لیکچر باندې چې هغه نمبر نه هم د خبرې کو په تیر درس کې مونږه په دې خبرې کړې و چې څنګه کولای شو د جرنل جورنال انټریز د طریق نه په کویک بوکس کې یو تیدا ترانزیکشن نوم ریکارډ کو نن بیا هم غواړم په همدې خبره باندې تاسو سره بحث وکړم خو البته دا به د تیر درس سره ډیر متفاوت وي او تفاوت به لري دلته به سټپ بای سټپ په ډیټیل سره موږ کار کوو هلته همداسې یو څو ټرانزیکشنونه ریکارډ کړي وو هغه په دې معنی چې په دې لیکچر کې به موږ په کم اکاونټونه چې د بیلنس شیټ مربوط کیږي او کم اکاونټونه چې د انکم سټیټمنټ مربوط کیږي دغه ټولو مربوطه یو یو مثال به موږ ریکارډ کوو په کوئک بوکس کې د جنرل جورنال انټریز د طریق نه یعنی په دې معنی چې ایسټس لایبلټي اونر اکویټي ریوینیو او ایکسپنس ترانزیکشنونه به نن د جنرل جورنال انټریز د طریق نه په کوئک بوکس کې ریکارډ کوو چې تاسو ته ښه معلومه ده چې ایسټس لایبلټي اونر اکویټي دا د بیلنس شیټ مربوط کیږي د اکاونټونه او ریوینیو او ایکسپنس چې دا د انکم سټیټمنټ یا د پروفیټ اینڈ لاس مربوط کیږي نو د ډیرو خبرو څخه تیریږم رازم کویک بوکس پروگرام خلاصوم البته یو موضوع په یاد چې کویک بوکس پروگرام چې موږ استعمالو دا ورژن 2021 دی ټرایل ورژن دی کویک بوکس انټرپرایز سولوشن دی اکاونټنټ نه دی دا کمپنی فایل ما نوې جوړ کړی دی د انټر کانټیننټل هوټل کابل په نامه باندې د کې ملټیپل کرنسی نه د فال کړی فقط یو کرنسی ده چې بای ډیفالت په کویک بوکس کې کم کرنسی چې فال کیږي هغه یو اس ډالر دی اماغه فال ده بس دز کی زر اعظم د نمخ کې ترانزیکشن ریکارډ کم چی یو تی دات اکاونټونه چې ماته ضرورت یغه جوړوم اول د ټول نمخ کې رازم ایکویټي اکاونټ جوړوم دلته ما سره دوه دانې بلټن ایکویټي اکاونټونه جوړ شي یو اونر ډرا دی بل اونر ایکویټي د دز ادوار اخلم ډیلیټ کوم دا مم ډیلیټ کو او دا بل مم ډیلیټ کو رائټ کلک ډیلیټ باندې مکلک کلک کو که سر نیو اکاونټونه جوړوم رائټ کلک نیو به انتخاب کوتا او بخی رائټ کلک نیو به انتخاب کوتا راغلم ورته چې اول زو ایکویټي اکاونټ جوړوم کنټینیو باندې کلک کوم ایکویټي اکاونټ نوم سور کې زور تم چې او بخې چون ما اکاونټ نمبر فال کړی دل دتا سو ګوري دز کی ما اکاونټ نمبر فال کړی دی صحیح ده نو کله چې تاسو اکاونټ جوړوي نو تاسو د اکاونټ جوړول نو مخکې باید اکاونټ نمبر ورکې دی خپل اکاونټ زرا سند ډیسیبل کوم کم زین ډیسیبل کوم ایڈیټ تر ازما پریفرنس تر ازما اکاونټینګ تر ازما او مای کمپنی پریفرنس تا پریفرنسز ته او دلته یوز اکاونټ نمبر غیر فعال کوم ځکه دا اسی وخت ځای کوي چې هر یو اکاونټ جوړوم هغه ته مختلف اکاونټ نمبر ورکوم او هغه اکاونټ نمبر مې تاسو باید ورکوم چې په هغه کې راشي په ترتیب باندې راشي کنه نو په دې خاطر وخت نیسی رایټ کلک مې کړ نیو مې انتخاب کو لازم ورته چې زه ایکویټي اکاونټ جوړوم کنټینیو مې کلک کو دلته تاسو سو ګورې مانا اکاونټ نمبر نه غواړی ختم شو نو ورکوم اکاونټ اونر ایکویټي اکاونټ صحیح شو اونر ایکویټي مې تور که بس دغه نه وروسته سیو نیو باندې کلک کوم ځکه چې غواړم څو دنه ایکویټي اکاونټونه نور هم جوړ کړم لازم اونر ایکویټي اکاونټ کې فقط بل اکاونټ جوړوم سب اکاونټ په نوم د کیپیټل اکاونټ کیپیټل اکاونټ او دا سب اکاونټ جوړوم د چی شي د اونر ایکویټي بیا سیو نیو باندې کلک کوم اوپننګ بیلنس دا شیان ناټ کوم پکې دا د صفر پریدم بل لیکم چې اونر ڈرا دا هم سب اکاؤنٹ جوړوم د چی شي د اونر ایکویټي بل بیا هم سیوینیو انتخابوم بل لیکم چې اونر کنټریبیوشن صحیح شوه که اونر کنټریبیوشن او دا هم سب اکاؤنٹ جوړوم د چی شي د اونر ایکویټي اکاؤنٹ صحیح ده او دغه نور سیو ان کلوز کلک کوم وګورئ تاسو یو ایکویټي اکاؤنٹ می جوړ کو چې دغه لاندې درې سب ایکویټي اکاؤنٹونه جوړ شوي چې یو کیپیټل اکاؤنٹ بل کنټریبیوشن دی بل ڈرا دی اونر کنټریبیوشن اونر کیپیټل اکاؤنٹ اونر ڈرا صحیح ده نو کمزی کی سپیلنگ چې اشتباه شوی کولی شئ تاسو خپل چې کله کمپنی فایل جوړوئ هلته اصلاح کوي
پر صورت دغه نرو سره زم سودن بینک اکاونټونه جوړوم رائټ کلک کوم نیو تراغلم بیا نیو تراغلم بینک باندې انتخاب کو کنټینیو می کلک کو مثال په تور زو سو اکاونټونه لرم یو ای ای بی بانک کې اکاونټ لرم ڈالر یو ایس ڈی افغانی پدې خطر نه لیکم چې زمونږ هوم کرنسی ڈالر دا او پدې معنی چې کوم اکاونټونه جوړوم هغه به ڈالر دی دغه نرو ست بیا هم سیو نیو باندې می کلک کو بل اکاونټ جوړوم مثال په تور باندې پښتني بانک صحیح شو پښتني بانک می جوړ کو او دغه نرسته بیا هم سیو نیو انتخابوم بل اکاونټ جوړوم پی ټی کیش په نوم باندې اکاونټ جوړوم صحیح ده پی ټی کیش په نوم باندې او بیا هم سیو نیو انتخابوم بل اکاونټ جوړوم کیش اکاونټ جوړوم چې هغه زمون کم کیشیر چې دی مثلا د مثال په تور چې علی په نوم باندې دی دغه لپاره یو اکاونټ جوړوم سیو ان کلوز مکلیک دا چې کله تاسو بینک اکاونټ جوړوئ تاسو نه پښتنه کوي که غواړئ چې آنلاین سرویس تاسو سیټ اپ کوئ نو یس باندې انتخاب وکړئ زه ورته وایم چې نه نو مې انتخاب کړو نو دلته وګورئ یو ای آی بی بینک شو ما سره بل پښتني بینک شو دغه ای آی بی مې تنه ای آی بی لیکلی دا رایټ کلک کوم ایډټ کوم ای آی بی بانک دنه جوړوم زه صحیح شوه ای آی بی بانک مې جوړ کړو او سیو ان کلوز مې ورته وویلې کیش اکاونټ ما سره شته دی او پی ټی کیش هم شته دی دا اکاونټونه هم ما سره جوړ شو داغه نه علاوه زمونږ انکم اکاونټونه شته دي انکم اکاونټونه زمونږ چیرې سیلز دي یو بل اکاونټ روم انکم په نوم د کنسلټنګ انکم صحیح شو دلته می رائټ کلک کو نیو می انتخاب کوم چې یو انکم اکاونټ روم کنټینیو می کلک کو په نوم د چی شي په نوم د کنسلټنګ انکم صحیح شو کنسلټنګ انکم په نوم باندې سیو ان کلوز می کلک کو نو یو بل انکم اکاونټ موږ سره جوړ شي ایکسپنس اکاونټونه زه فکر کوم چې بیخي کفایت کوي ضرورت نشته چې نور اکاونټونه جوړ کو یعنی په دې معنی چې لایبیلیټی اکاونټ زموږ جوړ شو لایبیلیټی اکاونټ باندې جوړ کړی اونر ایکویټی اکاونټونه زموږ جوړ شو ریوینیو لرو ایکسپنس لرو لایبیلیټی د ضرورت په اساس باندې وروسته ضرورت کیږي بیا جوړو او اسټس اکاونټونه هم یو تعداد شته دي یو تعداد چې وروسته ضرورت کیږي هغه وروسته جوړ کو نو اوس راځم زه څه کوم رازم کمپنی مینو تا کمپنی مینو کې میک جنرل جنرال انټریز باندې کلک کوم خو د نو مخ کې چې ز عملی ترانزیکشن ریکارډ کوم تاسو دا بندوم دا میک جنرل جنرال انټریز ونډو رازم تاسو ته کمپنی سناپ شاټ باندې کلک کوم تاسو وګورئ فلن زمون په کمپنی کې زمون ټول اکاونټونه خالی دي نه په مونږ باندې د چا پیسې شته یعنی مونږ باندې چې کوم پیسې هغه اکاونټ پیبل ولکېږي زمونږ اکاونټ پیبل صفر دی او نه زمونږ په چا باندې پیسې شته په دې معنی چې زمونږ اکاونټ ریسیول هم صفر دی نه مې ایکسپنس کړی او نه انکم لرو نو څه کوم اوس دا بندوم زه دا صفحه کلوز کوم رازم دلته چیرته کمپنی مینو ته میک جنرل جنرل انټریز باندې کلک کوم د مثال په تور باندې اونر د بزنس چې دی سرمایه گذاری وکړه تر څو یو بزنس شروع کړي صحیح ده نو دې لپاره زه څه کوم د ترانزیکشن باید ریکارډ کوم رازم دلته اول ډیټ انتخابوم د کم تاریخ ترانزیکشن تر ریکارډ کې زور تم چې د دوه میاشتو مخکې ترانزیکشن ریکارډ کوم د اول د نومبر په دغه تاریخ باندې چې انټری نمبر 1 دی څه چلو شو پښتني بانک ته پیسې راغلي او بخي څه چلو شو ورته چې پښتني بانک ته پیسې راغلي څومره پیسې راغلي ورته تقریبا 5000 ډالر راغلو پښتني بانک ته صحیح ده دا پیسې د کم زینه راغلي یعنی پښتني بانک چې پیسې ډیبټ شوي د سن کم اکاونټ نه کریډ شو دلته راځم ورته چې اونر کیپیټل اکاونټ دا کریډ شو اونر سرمایه گذاری وکړه صحیح شو هغه اکاونټ کریډ شو او دغه په مقابل کې پښتني بانک اکاونټ چې زمونږه اسټس اکاونټ دی کنه کرنٹ اسټ اکاونټ دی دا څه شو دا ډیبټ شو دا ځکه موږ ډیبټ او کریډ کې کستا سو پیا دي موږ ویلو چې هر وخت چې اسټس زمونږه زیاتیږي هغه ډیبټ کیږي او ار وخت چې برعکس د ایسټس اونر ایکویټی اکاونټ زمونږ زیات شي اونر ایکویټی اکاونټ هغه کریډټ کیږي دلته تاسو څه ګورئ د یو طرف نه زمونږ پښتني بانک اکاونټ ته پیسې راغلي یعنی ایسټس زمونږ زیات شو هغه ډیبټ شو دغه په مقابل کې اونر کیپیټل اکاونټ هم چې زیات شو سرمایه گذاری زیات شو نه د اونر هغه هم چی شو هغه کریډټ شو ځکه دا هم انکریز شو هغه هم انکریز شو چې اغه چې اسټس اکاونټ چې هغه انکریز شي ډیبټ کیږي او دا چې اونر ایکویټی اکاونټ دا چې انکریز شي راست کیږي کریډټ کیږي نو په میمو کې ځکه ولې شمول لیکم چې اونر ولیکم چې انویسټډ منی ان ټو ان د بزنس لیکم ان د بزنس صحیح شو یا لیکل شم چې اونر سٹارټډ بزنس
صحیح دا ملک کاپی میں کدلتا میں پیسٹ کو دغن روستا میں سیف اینڈ کلوز بانے کلے کو کو اس تاسو گو رہے دلتا زما پشتنے بانک اکاونٹ کی تقریبا $15,000 سے شو اضافہ شو او داغ مقابل کی اونر کیپٹل اکاونٹ ہم چھے شو زیاد شو $15,000 دا پدے مانا چھے فیلن اونر چھے رہے $15,000 پخپل بزنس کی سرمایہ گزاری کرے دا اگر $15,000 چرتا دی اگر مستقیم تلی چرتا پا پشتنے بانک پراتا دی علاوہ دے نا مثلا اونر چی دی تقریبا نور چی دی مثلا پیسے چو باسی یا نور کنٹریبیشن چکی اگر بانی خبری نکو بیا ہم چی دی مثلا یا ایبی بانک تیم پیسی لگی لی علاوہ دے پشتنے بانک نا بیا زرازم سکوم کمپنی منو ترازم میک جنرل جنرل انٹریز بانی کلکو ما ٹرانزیکشن نمبر 2 دی پا کم تاریخ پانی رو تیم پا دوائیم تاریخ نومبر باندی بیاست چلو شو ای ای بی بانک تا پیسی راغ لی سم رو پیسی راغ لی مثال پا طور باندی $15,000 دیتا ولی گلو دا دا کم زین راغ لی دا اونر کپیٹل اکاونٹ انکریز شوی دی نزک دا چی دی دیبیٹ شوی او اونر کپیٹل اکاونٹ کریٹ شوی یعنی اونر سرمایه گزاری کردی دا بزنس تا پارا پیسی جدا کردی چی پا دی باندی زا بزنس شروع کوما صحیح شوا دا بزنس پا نامو بانی اکاونٹ پا پشتنی بانکیم جور کرده پا ای ای بی بانکیم جور کرده نو دا پیسی آل تا واچو دا بزنس پا نامو بانی چه دی دا دا بزنس دا ستارت دا پارا ما سر پیسی اوسی چه تاریخی آل تا ضرورت کیگی بزنس شروع کرده خوزان سر یخی دی دا مصارفات دا پارا نو زکر دلتا منگلی که چو اونر انویسٹڈ منی انتو دا بزنس دا خند روست سیوین کلوز کلک کوما نو تاسو سو گو رئی دی بل اکاونٹم $15,000 راغلو تقریبا ٹول اونر چی سرمایه گزاری کرده کپیٹل اکاونٹ اونر سمر دی تقریبا اونر ایکویٹی اکاونٹ چی دی لازد روپی چی پده که دا لازد روپی چی دی تنا دا اونر کپیٹل اکاونٹ مربوط کی صحیح ده کچیری زه راشم ریپورټ ته ریپورټ کې کمپنی فاینانشل ته لاړشم پرافټ اینډ لاس خو هېڅ معنا نه ورکوي ځکه چې نه مونږ څه شی خرڅ کړي دي نه ایکسپینس هم کړي دي باندې که تاسو کلیک هم وکړئ تاسو ته ریپورټ شی نه وباسي ځکه دس منت مثلا ما انتخاب کړ دس منت ما انتخاب کړ یا دس ایر انتخابومه صحیح شوه دس فسکل ایر مې انتخاب کړو دا صفر دی ځکه نه مونږ عاید لاسته راوړی دی او نه مصارفات کړي دي باندې به وروسته خبرې کوو خو برعکس د هغه نه وروسته که زه دلته راشم بل ریپورټ ته دیز کې راشم بیلنس شیټ باندې کلک کوم دلته به ډېر شیان تاسو نوي وګورئ دس فسکل ایئر مې انتخاب کړ دیز کې ورته اوس تاسو وګورئ ما ته وایي چې ما تاسو ته ویلي وو که نه چې په بیلنس شیټ کې مونږ سره کوم اکاونټونه دي ایسټس دی لایبلټي ده او اونر ایکویټي ده تاسو وګورئ ایسټس لایبلټي او دغه نه وروسته ایکویټي اکاونټ دی صحیح شوه چې دلته ټوټل لایبلټي ایکویټي شوه او دلته ټوټل ایسټس شو مونږ سره ما ته وایي چې فیلن چې دی ستا ټوټل کرنټ ایسټس چې دی $15,000 ته چې دی په ای آی بی بانک کې لري او $15,000 چې تاسو په پښتني بانک کې لري ټوټل کرنټ ایسټس $10,000 دا د کوم ځای شوی دی تا چانه قرضه اخیستې ده یا ایکویټي ده ستاسو لایبلټي زموږ صفر ده نو په دې خاطر ما ته وایي چې لایبلټي نښې کوم اکاونټونه چې صفر یې هغه نښې لاندې لیکلي چې ایکویټي اکاونټ ستا شته او په هغه کې اونر ایکویټي اکاونټ دی او مکمل اونر ایکویټي اکاونټ کې چې تا سره دغه $10,000 شي دا مربوط د کیپیټل اکاونټ اونر کیپیټل اکاؤنٹ کی گی نو ٹوٹل اونر ایکویٹی اکاؤنٹ چیری ستا $16,000 دی نو زکا آل دا تاس ٹوٹل کرنٹ ایسٹ چیری دا ٹوٹل ایسٹ چیری دا $10,000 دی یعنی امیشا بیت زمنگا ایسٹس مساوی ویسی دی لائبیلیٹی پلس اونر ایکویٹی سر چیتا سو گور دوارا مساوی دی دا صفحہ زکلوز کاؤ ما کچیر تاسو غواړی چې روزمره هر یو ترانزیکشن وګورئ چې تاسو نن ورځ کوم څومره ترانزیکشن نه کړي پرون څومره ترانزیکشن نه کړي یا تر اوسه پورې موږ څومره ترانزیکشن نه کړي نو یا د اصلاح په خاطر باندې یا د ریپورټ په خاطر باندې د پاره زه څه کوم راځم ریپورټ چې کله راغلی اکاونټ ان ټیکس ته به راشي جرنال باندې به کلک کوي جرنال باندې چې کله کلک وکړو تاریخ په انتخاب کې ضرورت دس فسکل ایئر انتخابوم نو ما ته وایي چې په دې کال کې تاسو فقط دوه ترانزیکشنونه ریکارډ کړي دي چې اول چې دی اول ترانزیکشن په اول تاریخ کړی دویم ترانزیکشن چې دی د دویم تاریخ دی د کمی میاشتې د یولسمې میاشتې دا ترانزیکشنونه د څه مربوط کیږي دا ترانزیکشنونه په اول ترانزیکشن کې چې دی پښتني بانک ډیبیټ شوی دی او کیپیټل اکاونټ کریډټ شوی دی ولې دا ډیبیټ کریډټ شوی ځکه چې اونر انویسټډ منی انټو د بزنس دی لیکلی دی او په دویم تاریخ باندې چې دی د نومبر میاشت په دویم تاریخ باندې بیا ای بی بانک ډیبیټ شوی دی او کیپیټل اکاونټ دا کریډټ شوی دی صحیح شوه نو مکمل معلومات تاسو ته راکوي که چیرې ستاسو کوم ترانزیکشن غلط شوی تاسو کولی شئ چې هغه اصلاح کړئ بیرته نو
پامده شکل باندې زر اعظم یو تعداد نور ترانزیکشن ریکارد کوم د مثال په تور باندې د دغه اکاونټونو څخه چې مثلا ز پیمنٹ کوم مصارفات پرداخ کوم د پښتني بانک څخه د دې لپاره زر اعظم کمپنی مینو ته او میک جنرال انټریز باندې کلک کوم دلته مشه کلک کو تاریخ انتخابو مردم چې مثال په تور باندې پنځم تاریخ باندې ما سره چلو کو د کارمندانو معاشات می ورکړو صحیح شو لاند اعظم دلته ایکسپنس کې پیرول ایکسپنس په انتخاب کو څومره روپۍ ورته تقریبا $0 زر ډالر چې ما د کارمندانو معاشات پرداخ کړو او دا معاشات د کوم اکاونټ نه پرداخ کړو زتم چې د پښتني بانک اکاونټ نه پرداخ کړو ګوري ایکسپنس اکاونټ ما ډیبټ کو او پښتني بانک چې دا په حقیقت کې زمونږ اسټ اکاونټ دا مې کریډټ کو ولی ځکه مونږ ویلو چې همیشه چې دی دا اسټس او ایکسپنس دی دا یو رقم بیهیویر لري هر وخت چې زیات چې ډیبټ کیږي او هر وخت چې کم شي کریډټ کیږي نو دلته تاسو وګورئ دا چې زمونږ ایکسپنس زیات شو پیرول ایکسپنس مصارفات هم زیات شو دا مې ډیبټ کو دغه په مقابل کې د پښتني بانک نه چې هغه زمونږ کرنټ اسټ دی پیسې لاړې هغه مې کریډټ کو صحیح شوه نو دلته تاسو کولی شئ ولیکئ چې لس زره یا زر یو ایس ډی پیډ از رینټ ایکسپنس صحیح شوه ورسره لیکم فور د منت آف جنوري داسې لږ مکمل معلومات چې ولیکي دا به ډېر ښیي چې یو بل کس راځي په هغه په دې پوه شي چې دا ایکسپنس تاسو ورکړي د کم میاشت ایکسپنس دي د هغه نه وروسته سیون کلوز باندې کلک کوم اوس تاسو وګورئ په پښتني بانک کې ما سره $0000 پاتې شو خو د هغه په مقابل کې که چیرې زه دلته راشم چېرته رپورټ ته راشم رپورټ کې کمپنی فاینانشیل ته راشم پروفیټ اینډ لاس ته راشم اوس پروفیټ اینډ لاس ماته ښیي ولې ښیي ځکه ایکسپنس هم یو ترانزیکشن ریکارډ کړ خو عاید نشته زمونږه او د پروفیټ اینډ لاس نتیجه به هم څه شی اوسي منفي $0 به ماته وښیي ولې ځکه ایکسپنس لرو مصارفات نه لرو یعنی په دې معنی چې زمونږ بزنس حالات چې دی اوس منفي طرف ته روان دی یعنی په نقص کې استو په ګټه کې ناستو په دې مې کلیک وکړه چې کله په دې زه کلیک وکړم دلته داس فیسکل ایئر انتخابوم نو تاسو وګورئ ماته وایي چې تاسو په پروفیټ اینډ لاس یا انکم سټیټمنټ اکاونټ کې چې انکم سټیټمنټ کې تاسو چې دی فقط یو ایکسپنس اکاونټ لرئ او هغه چې دی پیرول ایکسپنس دی $0 تاسو پیرول ایکسپنس کړی دی او ټوټل ایکسپنس تاسو مونږ $0 دی او نیټ اورډینری انکم چې دی زمونږ منفی دی ځکه چې انکم نه لرو او ایکسپنس لرو نو په دې خاطر باندې زمونږ بیلنس پروفیټ اینډ لاس په منفی مونږ ته ښیي او کور سره ری شو بیرته رپورټ کمپنی فاینانشل ته بیلنس شیټ ری شو نو دلته کتا سو غوري هم به ماته نیټ انکم ماته منفی خل زر افغانی خي زر ډالر خي سکه چی ال ته زمنګ ایکسپنس تا خو مصارفات مونږ نه لرو یعنی ټوټل کرنٹ اسټ زمنګ 100 روپۍ دی 9000 روپۍ شو ولی زکه ال د کستا سو په یادی زر روپۍ چې دی مونږ د پښتني بانک څخه پرداخ کړی پیرول ایکسپنس ته نو دا په مقابل کې ماته وای چې دلته هغه نیټ انکم چې ماته منفی کی هغه بیلنس چې د هغه چې د انکم سټیټمنټ چې هغه ماته لته کی مثبتي مثبت کی او که منفی وسی منفی ماته کی نو په دې خاطر چې د کیپټل اکاونټس څخه چې دا 0 روپۍ منفی شي 9000 ټوټل او بخي اونر کیپټل اکاونټس څخه دا 0 روپۍ چې منفی شي نو ماته وای شي ستا ټوټل ایکویټي 9000 پاتې کیږي او بیا هم چې زموږ ټوټل ایکویټي مساوي دي څه د ټوټل اسټ سره ان ټوټل اسټ مساوي دي د لایبیلټي پلس اونر ایکویټي سره دغه نروسته زسه کار کوم مصارفات خوم پرداخ کړو یو څه ترانزیکشن نورم ریکارډ کوم د مصارفاتو رازم چیرته بیا کمپنی مینو ته رازم میک جنرال جنرال انټریز باندې کلک کوم خدا زل څه کوم کمپاونډ ترانزیکشن ریکارډ کوم په دې معنی سو ترانزیکشن نه یو ځای ریکارډ کوم زور تم چی مونږه چې دی مصارفاتو کړو د څه مصارفاتو وکړو مثلا ټلیفون ایکسپنس هم پرداخ کړو صحیح ده په همدې شکل باندې رینټ ایکسپنس مې د کور کرایه مې پرداخ رینټ ایکسپنس خو بخې ما او هغه د هغه پیرول ایکسپنس رینټ ایکسپنس نه دی پرداخ کړی رینټ ایکسپنس مې انتخاب کړو په همدې شکل باندې یو بل اکاونټ هم انتخابوم ایکسپنس اکاونټ مثلا ریپیر اینڈ مینټیننس وکړو زر روپۍ چې دی مثلا 1500 روپۍ مې چې دی ټلیفون ایکسپنس ورکړې او 2000 روپۍ مې چې دی مثال په تور باندې رینټ ایکسپنس ورکو او 1500 روپۍ مې نورم چې دی مینټیننس لپاره ورکړې ټوټل 100 روپۍ کې 3000 روپۍ دام د چیش نه ورکړو دام د پښتني بانک نه ورکړې یعنی بیا هم تاسو وګورئ چې کله زمونږ ایکسپنس زیاتیږي ډیبټ شو دلته کنه او دا په مقابل کې چې کله کرنٹ اسټ زمونږ زیات کمیږي کریډټ کې کچې دا زیات شي بیا ډیبټ کېږي نو شوم دا کم شول تک کریډټ شو نو زلته کولای شم تولې کم چې
expense paid self learn likum expense paid in the month of January faqat ndaga copy ko mazo delta paste kom da hasine ke za issue pa comment ya memo paste kom da nur 7 close ban click kom no sta so gore po pashtani bank ki masara 0 rupay padashwi kho bi ham kas report la shama ta sada za lo gore zamanga da expense account na bazi chiwi dal taraglama this fiscal year me intekhab ko no so gore mata wish sta so so qism masarifat kadi 0 dollar am chidi payroll expense work kadi aw 0 2000 dollar am chidi no rent expense work kadi 500 repairs and maintenance the power work kadi 500 rupay telephone expense bara chi total expense ta 1000 ki gi aw net income sta so chidi money fi 1000 rupay یعنی په نوخس کې استه اید زمونږ نشته نو څه کوم دغه نروستا یو څو دنه انکم اکاونټونه ریکارډ کوم دا خو مصارفات مثال په تور باندې مونږ انکم لاسته راوړل د څه طریق نه انکم ته لاسته راوړل د کنسلټینګ انکم د طریق نه چاته چې مثلا کویک بوکس په بخش کې یو پروجیکټ تطبیق کو یا یو مشوره ورکړه چې تاسو داسې وکړي مثلا دغه 200 ډالر دغه یو سات د مشورې یا یو هفته چې has the consultant or sarkar ko ta de 5000 6000 dollar mulas tarolo no agas gwanam dal record kama re par zarazam bias kom company no tarazam make journal journal entries ban click koma date intakhab mo tam lasam tarikh pande the november sai shuchi entry number 5 tizam pa quickbooks ke dal ta chal kom tam mat paisi ragle paisi cher taragle zaman ki share taragle یا کستمن غویلو چې زمونږ بانک ته ترانسفر کې پیسې یا بانک راولې کې زوتم چې نه زمونږ کیشیر ته پیسې راغلي کیشیر نوم چې دی علي دې ته پیسې راغلي 100 روپۍ راغلي تقریبا 15000 ډالر راغلو دا 15000 ډالر د سج د کم زین راغلو دا وتم چې مونږه یو چا سره په هیڅ کنسلټنټ کار کول نه دا پیسې د اخر زین راغلي دلته لیکلم چې میمو کې چولې کې چې 15000 ډالر صحیح شو ریسیوډ as a consulting income from XYZ company for the month of July the misal batar zadali kama no da comment mich memo mich uli kala da me copy kala alan de bi paste koma da gan rus sa kom save and close ban click kom no ta so gore po zamanga cashier sara chi کیش اکاؤنٹ کې چې کیشیر هغه څوک دی علي ری 15000 ډالر اضافه شو نو اوس کچې د سلاټ شم ریپورت کې بیا کمپنی فاینانشل د لاشم پروفیټ اند لاس باندې کلیک وکم نو اوس په ماته چې دی زما ریپورت منفی نه کوي مثبت ضرب خي یعنی په دې معنی چې 0 ډالر موږ ما فائدہ کړی دا مې کلیک وکم او راغلم بلته مې د فسکل ایئر انتخاب کو نو اوس وګورم ماته وستاسو انکم چې 15000 ډالر دی واغه انکم تاسو د کنسلټینګ انکم د ترکنل سره وړل دی ټوټل انکم تاسو 15000 روپۍ شوی ګراس پروفټ تاسو 15000 روپۍ دی مصارفات منفی کوي ټوټل ایکسپنس موږ سو شو دی ټوټل ایکسپنس موږ سلور زره چې 15000 نه لاړ شي سو پات کیږي 0 روپۍ نو ماته وی نیټ انکم یا نیټ اورډر انکم چې تاسو دی 0 ډالر دی یعنی اوس زمونږ بزنس حالات چلی مثبت طرف ته روان دي د ګټې په طرف روان دي نو کچیر زریشم کمپنی سناپ شاټ باندې د کلیک کوم تاسو وګورئ کمپنی سناپ شاټ کې ماته وی چروره ستا ټوټل ایکسپنس چلی انکم چلی 15000 روپۍ د ایکسپنس چلی 1000 روپۍ دي او دې ځکه هم ماته کې چې ستا سره وګورئ په ای بانک 15000 روپۍ پرتی دي او کیش اکاؤنٹ کې چې کیشیر زمونږ علي دي هغه کې 15000 روپۍ پرتی دي په پښتني بانک کې 1000 ډالر دي په پی ټی کیش کې په نور ځای کې موږ سره پیسې نشته دي او که په دې شکل باندې لاړ شو مونږ چیرته ریپورت لاړ شو او کمپنی فاینانشل کې بیلانس شیت باندې کلیک وکړو دلته بیا هم زه انتخاب کوم دس فیسکل ایئر انتخاب کوم نو ماته وی چې وروره ټوټل کرنٹ ایسټ چې دې ستا یو لزر ډالر دی ولی یو لزر ډالر ځکه 15000 ډالر تاسو سره ای ای بی بانک دی او 15000 ډالر تاسو سره کیش اکاؤنٹ کې چې دغه مسول علي دی او 0 ډالر تاسو سره پښتني بانک کې ټوټل کېږي سو یو لزر ډالر دغه په مقابل کې دا چې دی تقریبا په دغه پیسو کې 1000 روپۍ چې دی دا اونر کیپیټل اکاؤنٹ دی یعنی اونر سرمایه گذاری کړی و او ورسته دغه نه پدې کې چې دی 0 روپۍ نو چې ستا نت انکم دی نو دا دواړه چې یو ځای شي 1000 روپۍ کېږي نو اوس بیا تاسو وګورئ چې ټوټل اسټس موږ مساوي شو د لایبیلیټی پلس اونر ایکویټي سره نو تاسو ولیدئ چې
په اوسه پورې مونږه د اسټس مربوطه اونر ایکویټي مربوطه ریوینیو او ایکسپنس مربوطه ترانزیکشن نه ریکارډ کړو خو د لایبیلیټی مربوطه ترانزیکشن تر اوسه مونږ نه دی ریکارډ کړی د مثال په تور باندې زمونږ دفتر تصمیم ونیو چې یو موټر دفتر ته واخلي صحیح شوه تقریبا دغه موټر قیمت دی د مثال په تور باندې وګورئ ما سره ای بی بانک کې $5,000 دی پښتني بانک کې هم مونږ سره 100 روپۍ دی تقریبا 1,000 روپۍ دی او کیش اکاونټ کې هم مونږ سره 100 روپۍ دی 5,000 روپۍ دی دغه قیمت دی تقریبا $2,000 صحیح ده نو مونږ سره 1,000 روپۍ کمیږي دا 1,000 روپۍ څه کوو د بانک څخه قرض اخلو نو هغه قرضې دپاره مونږ څنګه اکاونټ جوړولی شو او څنګه هغه ترانزیکشن ډیبټ کولی او کریډټ یا کریډټ کولی شو نو دې دپاره زه څه کوم بیا راځم کمپنی مینو ته راځم میک جرنل جورنل انټریز باندې کلیک کوم دا ځل چې د تاریخ 15 انتخاب ورتم چې 15 د نومبر باندې چې انټری نمبر شپږم دی زمونږه څه چلو که مونږه دفتر دپاره یو موټر واخسي چې موټر په حقیقت کې فکس اسټ دی زمونږه فعلاً مونږه صرف اکیمولیټډ ډیپریسیشن یو فکس اسټ اکاونټ لرو او فرنیچر اینډ اکویپمنټ چې دی یو فکس اسټ اکاونټ لرو زه راځم ورته اډ نیو انتخابوم یو بل فکس اسټ اډ کوم دیسې کې وګوره تاسو فکس اسټ په نوم باندې اکاونټ ټایپ شته مونږ سره وشته دا مې انتخاب کړو کنټینیو مې کلیک وکړو نوم ورته ورکوم چې په نوم د مثلا لینډ کروزر صحیح شوه لینډ کروزر وبخی کروزر دا مې انتخاب کړه که سپلنګ اشتباهي نو هغه به تاسو خپل چې کله کار کوله جوړې کړئ صحیح شو دا مې انتخاب کړه دغه وروسته سیوین کلوز باندې مې کلیک وکړو د مثال په طور باندې دفتر چې دی $2,000 باندې یو لینډ کروزر واغست یعنی دا چې یو فکس اسټ دی دا لینډ کروزر دا زموږ بزنس ته ډیبیټ شو د $2,000 په قیمت باندې زموږ بزنس ته یو موټر راغی صحیح شوه ما ویلو چې کله زموږ اسټ زیاتیږي ډیبیټ کیږي دا چې اوس اسټ د لینډ کروزر فکس اسټ دی دا اضافه شو نو موږ باید ډیبیټ کې دا ورسو خدا پیسې دې کم ځای کړې ضرورت هم چې ای آی بی بانک نه مې 100 روپۍ واغستلې او په همدې شکل زمون پښتني بانک کې پیسې هغه مې واغستلې او په همدې شکل زمون کیش اکاونټ کې څومره پیسې هغه مې واغستلې نو اوس تاسو وګورئ دلته اټومیټیکلی $2,000 راوړي چې کله موږ یو دغه په د ډیبټ اکاونټ په مقابل کې کریډټ اکاونټ انتخابو دا زه پاکومه نو که ستاسو په یاد موږ سره په ای آی بانک کې 100 روپۍ وي په ای آی بانک کې فکس 5,000 روپۍ وي صحیح ده دا مې 5,000 مدې نه واغستلې او په پښتني بانک کې 0 روپۍ موږ سره وي که ستاسو په یاد او په کیش اکاونټ کې هم 5,000 روپۍ موږ سره وي ښه نو دا ټوټل کیږي تقریبا 1,000 دا 1,000 روپۍ نور متباقي دي د کوم ځای واخیستلې ورته دا مې چې دی لون واغسته د چانم لون واغسته د یو خصوصي بانک څخه یا ای آی بانک یا پښتني بانک خو اوس مونږه د لون دپاره کوم اکاونټ نه لرو څه کوو راځو اډ نیو ته چې راغلی ورته یو لون اکاونټ جوړومه ګورئ که چیرې ستاسو دا لون کرنټ لون مونږ ویلو که نه چې مونږ دوه قسمه لون لرو یو شارټ ټرم لایبیلیټي ده یو لانګ ټرم لایبیلیټي ده که چیرې شارټ ټرم لایبیلیټي اوسي تاسو به دې ځینې لون انتخابوي ځکه دا لون اکاونټ چې دی دا په حقیقت کې شارټ ټرم لایبیلیټي ده او که چیرې لانګ ټرم لایبیلیټي اوسي بیا بلته راځئ ادر اکاونټ ټایپ کې دیځي کې به تاسو لانګ ټرم لایبیلیټي انتخابو یعنی که چیرې دا قرضه تاسو د یو د بانک نه د یو کال څخه د زیات مدت دپاره اخیستي بیا به لانګ ټرم لایبیلیټي انتخابوي زه ورته وایم چې نه د یو کال نه کم مدت دپاره ما اخیستې ده نو کنټینیو کلیک کوم وبخښئ ټایپ مې غلط انتخاب کړ لون دلته انتخابوم لون څه شو لون دا بیرته کینسل کوم دلته څه کوم راځم اډ نیو مې کلیک کړ دیز کې مې لون انتخاب کړ کنټینیو مې ورته وویلې نو کنټینیو مې چې کلیک کړ دلته نوم ورته ورکوم چې لون فرام ای آی بی بینک صحیح شوه او دغه نه وروسته مې سیوین کلوز باندې کلیک وکړو نو دغه $1,000 چې دا ما لون واخیست د ای آی بی بانک څخه $15,000 ما سره کیش اکاونټ کې وو $1,000 پښتني بانک کې وو او $15,000 نو په ای آی بی بانک کې اوسو او وو موږ سره نو دلته کولی شي میمو کې ولیکي چې کمپنی پرچیزډ ویکل صحیح شوه فور بزنس آپریشن کمپنی چې دی د بزنس آپریشن د پاره چې دی یو موټر واغسته نو دا ټول دغه کم راګان چې دی کې زدا پېست کوم
داغه نرسته فقط سیو ان کلوز باندې کلیک کوم نو کلم چې یو شته متوجه اوسې چې ډیبټ سایټ او کریډټ سایټ به تاسو دواړه مساوي شي کچېری مساوي نه اوسې کویک بک دا ریکارډ نه سه ترانزیکشن نه سه کوي ځان سره نو سیو ان کلوز باندې کلیک وکړو داغه نرسته چې کله چې تاسو فکس سیټ ترانزیکشن ریکارډ کوئ دا میسج ورکړي اوکی باندې کلیک وکړو نو تاسو وګورئ زمونږ بزنس ته یو فکس سیټ د $2,000 په قیمت باندې اضافه شو او داغه په مقابل کې زمونږ ټول بینک کم اکاونټونه چې داغه ټایپ بینک یعنی بانکي اکاونټونه چې دی هغه ټول صفر شو ام ای بی بانک صفر شو ام کیش اکاونټ صفر شو ام پښتني بانک صفر شو ام پی ٹی کیش خو مخکې نه صفر او داغه په مقابل کې څو شو د $2,000 په قیمت باندې یو فکس سیټ چې غلن گزر د زمونږ کمپنۍ ته اضافه شو او ور سره یو بل اکاونټ چې په نوم د کرنٹ لایبلټی اديږي او په حقیقت کې لون فرام ای بی د هغه هم اضافه شو اوس که زه راشم چیرته ریپورټ ته راشم ریپورټ کې کمپنی فاینانشل ته راشم پروفیټ اینڈ لاس ته راشم دلته بیا څه انتخاب کوم دلته بیا دس فسکل ایئر انتخاب کوم نو څو ګوري پروفیټ اینڈ لاس کې خو تغیرات په دې ناراضي چې دلته خو اوس ایکسپینس یوزنګ اخم ریکارډ کړی دي صحیح ده او په همدې شکل باندې بل چې دی زمونږ انکم چې دی هغه هم ریکارډ شوی خو که چیرې مونږ لاړ شو چیرته په هغه ته لاړ شو ریپورټ کې لاړ شو کمپنی فاینانشل ته لاړ شو بیلنس شیټ باندې کلیک وکړو دلته که چیرې زه دس فسکل ایئر انتخاب کوم تاسو به تغیرات وګورئ مخکې مونږ سره چې دی کرنټ ایسټ اکاونټونه وو دا چې اوس کرنٹ ایسټ اکاونټونه زمونږ ټول صفر شو هغه لری کړو دا هغه په مقابل کې فکس ایسټ اکاونټونه زمونږ فعال شو چې پاره کې یو اکاونټ لن گزر دی او د سمره پیسو په قیمت دی $2,000 په قیمت دی نو اوس ماته صرف ټوټل ایسټ کې ټوټل فکس ایسټ خي د ټوټل فکس ایسټ لاندې نه ماته ټوټل ایسټ خي چې هغه سمره دی $2,000 دا هغه په حقیقت کې فکس ایسټ دی او په لایبلټی کې کته سو ګوري او بل اکاونټ مونږ سره اضافه شو مخکې لایبلټی اکاونټ زمونږ صفر صرف اکویټی اکاؤنٹ نو اوس دا چې مونږ ₹0 د ای بانک څخه قرضه واغستله او په حقیقت کې کرنٹ لایبلټی د زمونږ نو دلته یو اکاؤنٹ اضافه شو په نوم د کرنٹ لایبلټی او د غلاندې چې دی لون فرام ای بی او ماته وایي چې ټوټل ادر کرنٹ لایبلټی ستا څومره ده ₹0 د ټوټل کرنٹ لایبلټی ₹0 او ټوټل لایبلټی ستا هم ₹0 ځکه چې لانگ ټرم لایبلټی نه لري ټول زمونږ شارټ ټرم لایبلټی ده او دا چې واخلې د کیپیټل اکاؤنٹ سره جمع کې نو زر او لزر یو لزر کیږي صحیح شوه او داغه په مقابل کې د خو په حقیقت کې چې دی دا قرضه ده قرضه چې دی دا چې دی په حقیقت کې همیشه باید څه شي جمع شي چې سره د اکویټی سره مونږ ویلو چې که کوارد مونږ په اکاؤنٹنګ کې اومادل یو چې لرو په نوم د اکاؤنٹنګ ایکویشن یا د اکاؤنٹنګ مادله او داغه اساس دې سره چې ایسټ به همیشه مساوي وي د لایبلټی پلس ایکویټی سره یعنی لایبلټی به جمع شي د ایکویټی سره دلته لایبلټی زمونږ ₹0 ده ایکویټی زمونږ لز ₹0 دا چې دې سره جمع سمره کیږي یو لزر ₹0 نور مونږ نیټ انکم لرو نو ټوټل کیږي ټوټل لایبلټی ان ایکویټی زمونږ $2,000 کیږي چې دا $2,000 مونږ په دې باندې چیک کړی دي نو په دې باندې مونږ چې تقریبا $2,000 په قیمت باندې یو فکس سیټ چې هغه لن کرزر د دفتر ته پاراغست دي صحیح شوه او که چیرته تاسو غواړئ چې یو ریکارډ چک یو دن ریکارډ چک ټیکسس اکاؤنٹنټ ټیکسس تر شي دلته په جرنال باندې کلیک وکړئ تاسو ته مکمل د کم تاریخ تاسو انتخابوي ټول روزمره ترانزیکشن تاسو ته ښیي دا په دې خاطر که چیرته تاسو اډټ کوئ چې کمزې کې اشتباه نه شي وي کوم مشکل نه وي دا کس نوی راغلی ترانزیکشن ریکارډ کولو باندې نه پوهیږي نو تاسو دې ځینه کولی شئ چې دغه کس روزمره ترانزیکشنونه ټول ریکارډ کړئ صحیح شوه نو په دې شکل باندې تاسو مختلف ترانزیکشن ریکارډ کوئ تاسو وګورئ چې مونږه ایسټس ترانزیکشن هم ریکارډ کړو لایبلټی هم ریکارډ کړه او په همدې شکل اونر اکویټی او ریوینیو او ایکسپنس او سره هم یو تعداد ریپورټونو باندې کار وکړو چې ریپورټ نه تاسو څنګه استفاده کوئ په دغه شکل باندې تاسو کولی شئ ټرایل بیلنس هم چک کړئ دلته کچیر تاسو راشئ ټرایل بیلنس ته او دس فسکل ایئر انتخاب کړئ تاسو ته مکمل ښیي چې فعلاً چې دی مونږ سره په دغه اکاونټونه صفر دي او فقط یو لینډ کروزر اکاونټ لرو چې مونږ سره ډیبټ شوی دی بیلنس ډیبټ دی صحیح شوه او دغه په مقابل کې مثلا لون دی مونږ اخیستی دی او اونر اکویټی اکاونټ دی پکې او کنسلټنګ انکم اکاونټ دی یعنی ټوټل کریډټ سایډ او ټوټل ډیبټ سایډ زمونږ خپل منځ کې څه دي مساوي دي او په همدې شکل که چیرې تاسو غواړئ چې یو ترانزیکشن د تاریخ په اساس د ډیټ په اساس باندې وګورئ که نه ترانزیکشن ډیټیل بای اکاونټ یا ترانزیکشن ډیټیل بای ډیټ
هر رقم چې تاسو غواړئ ګوري ترانزیکشن لیست بای ډیټ مشتمل سره نو دې ځینې مختلف قسمه ریپورتونه تاسو جنریټ کولای شي چې کم رقم ریپورت تاسو خوخي تاسو کولای شي دغه ځینې اغه ریپورت وګوري مثلا زه راځم ترانزیکشن ډیټیل بای اکاؤنٹ انتخابوم او دلته مې څه انتخاب کو دس فیسکل ایئر انتخاب کو هر یو اکاؤنٹ مربوطه به ماته ترانزیکشن نخي مثلا د ای ای بی بانک اکاؤنٹ سم ترانزیکشن دی هغه ماته دلته کی د کیش اکاؤنٹ سم ترانزیکشن نشي تر سره شوی هغه دلته کی مونږ ته د لرن کروزر مربوطه کم اکاؤنٹ ترانزیکشن چې ریکارډ شوی هغه دلته کی نو په دې شکل تاسو کولای شئ ترانزیکشن نو یو بل څخه جدا کی او په ډیر اسانی سره رقم کسي مسول تاسو نو ریپورت غواړي هغه ته ریپورت ورکړي نو دا دوستانو زمونږ د نن ورځې درس